Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to IT Park Online. نن با موږ چې کوم کلاس ریکارډ کوو هغه ډېر زیات اهم دی. هغه د زموږ سره د وینډو انسټالیشن متعلق او د یو اس بي بوټ کولو متعلق. اوکې اټ مینس چې موږ با خپل یو اس بي څنګه بوټ کوو او د دې لپاره به ریکوایرمنټس کوم دي. کلیر شو سټوډنټس؟ سو راځئ چې زه تاسو ته هغه چیک لیسټ وښایم. اټ مین how to make a bootable USB or how to write Windows on USB. It means how we can create a bootable pen drives. Okay, so the day the para زمون سره basics کم requirements چې کوم دي دا کم از کم تاسو سره پکار دي. نمبر فرست یو خو در سره USB پکار دا کم از کم چې د هغې سایز 8 GB وي. یو پن ډرایو در سره پکار دا یو USB در سره پکار دا چې هغه زمون سره اتلیسټ 8 GB وي، ځکه زیات سټوډنټان سره 4 GB وي او ونډو 10 چې کوم ده د هغې سایز لږ غټ دی نو بیا په 4 کې نه رایټ کېږي. تاسو مهرباني کوئ ځان سره USB د 8 GB نه غټه ساتئ او بله خیال دا کوئ چې تاسو کومه USB اخلئ چې د هغې دا دننه پورټ چې کوم دی دا بلو وي اټ مین تاسو 3.0 USB اخلئ. اوکې دویم ریکوایرمنټس چې کوم دی یو خدا شو. دویم ریکوایرمنټ څه شی دی؟ تاسو سره ISO پکار ده. ټیک شو؟ یو وینډو در سره پکار ده چې هغه په کوم فارمیټ کې وي؟ په ISO کې وي. دا تاسو د انټرنیټ نه هم ډاونلوډ کولی شي، یو ټورنټ یا بټ ټورنټ باندې. اوکې بل چې کوم دی تاسو سره څه شی پکار دی؟ روپس سافټویر در سره پکار دی. اټ مینس دا موږ سره روپس سافټویرز دی. کلیر شو؟ اوس درې واړه زموږ سره شته دی. هم زموږ سره USB را سره ده، هم دا زما سره روپس سافټویر را سره دی او هم زموږ سره د وینډو ISO را سره ده. تاسو یې کتی شي دلته کې زما سره وینډو 8.1 هم را سره ده، زموږ سره وینډو 10 هم را سره ده، یا موږ سره وینډو 7 پروفیشنل هم را سره ده. اوکې سو ټولو میتھډ چې کوم دی دا کمپلیټ یو شانتي دی. لکه اټ مینس تاسو یو شانتي وینډوز چې دا هغه رایټ کولی شي. نو اولنې سټیپس چې کوم دی تاسو به په خپلو سیسټمو کې USB پلګ کړئ. اوکې USB به تاسو پلګ کړئ. ګورئ ما USB پلګ کړه، دلته نه زما سره ډیټیکټ شوه. د هغې نه بعد به زه راشم خپل سافټویر به کولاو کړم روپس. دا تاسو د انټرنیټ نه هم ډاونلوډ کولی شي. ډېر ورکوټ سافټویرز دی ایزیلی ډاونلوډ کیږي روپس. د دې انسټالیشن ته ضرورت نشته دی، دا اټو رن دی. اټ مین خود به خود دا موږ سره پلی کیږي. اوکې دلته نه راشئ تاسو سره ګوره چې ستاسو USB کله ډیټیکټ نه وي نو دا خانه چې کوم دا به څه وي؟ دا به بلینک وي، تشه به وي. اوکې دلته کې ډېر اهم دی، دې باندې به انشاءالله زه بعد کې یو بل لیکچر هم ریکارډ کړم. اټ مین دا زموږ سره فایل سیسټم دی، MBR دی، ماسټر بوټ ریکارډ یا GPT دی، ګایډډ پارټیشن ټیبل. خو زه به د خپل بایوس لپاره چې کوم دی UEFI. اوکې زه به د اولنۍ یو واخلم MBR. کلچر کلیر شو؟ او زمونږ فایل سیسټم به څه شی وي؟ NTFS به وي. زمونږ USB ته زه نیم هم دلته ورکولی شم. لیټ سپوز ما وله ورکو د دې نیم وینډوز 8.1 ځکه چې زه 8.1 ریکارډ کوم، هغه زه بوټ کوم، سوري زه به دلته نه 8.1 ډرایو کوم. اوس راشئ تاسو دې ځای نه خپل ISO چې کوم ایمیج چېرته پروت دی د هغې پات ورته تاسو وښایئ. لکه زما سره وینډو پرته ده په کوم ځای کې؟ په ډي ډرایو کې، په ډي ډرایوز کې، په وینډوز کې. او په وینډوز کې زه دا 8.1 وینډو رایټ کوم. زه به دا کلیک واخلم، اوپن به یې کوم. د دې نه پس به زه څه وکړم؟ سټارټ به زه واخلم، بیا به څه کوم؟ اوکې به کلیک واخلم. بس د دې چې کوم دی رایټینګ زموږ سره شروع شو. دا به لږ ټایم اخلي، د هغې پورې به زه خپل ویډیوز لږه سټاپ کړم، بیا به لیټر آن کنټینیو کړم. اوکې اچھا سټوډنټس اوس موږ سره دا پروسس چې دی کمپلیټ شو. تاسو کتی شئ دلته زموږ سره راغی ریډي. اوکې نو دا اپلیکیشن اوس تاسو کلوز کولی شئ. زموږ USB چې کوم ده دا اوس بوټیبل ده. ونس یې زه ریموو کوم د پورټ نه او بیا دوباره زه پلګ کوم
تاسو چک کړئ دا وګورئ زموږ سره یو اس بي چې کوم دا بوټیبل ده په دې کې ما کومه وینډو رائټ کړله وینډو 8.1 تاسو په دې کې وینډو 10 هم رائټ کولی شي تاسو په دې کې 7 هم رائټ کولی شي تاسو پکې 8 هم رائټ کولی شي ایون تاسو پکې مختلف اپریټنګ سیسټمز په دې طریقې سره رائټ کولی شي اوکې آی هوپ چې نننۍ کلاس په تاسو زده کړی وي چې موږ به وینډوز څنګه رائټ کوو اوکې او یو اس بي باندې ان شاء الله اپکمینګ کلاس کې به زه تاسو ته درښیم چې په یو یو اس بي کې به موږ د یو نه سوا وینډوګانې څنګه رائټ کوو اوکې ان شاء الله بل کلاس کې به ملاقات کیږي نن لپاره دونه انف دی د الله په امان تھینک یو سو مچ